ده ها تن از اعضای حزب عدالت امروز بر علیه رد شدن فرمان تقنینی رئیس جمهور از سوی ولیسی جرگه دست به تظاهرات زدند. ولیسی جرگه با رد این فرمان با درد شدن کلمه افغان و اسلام در تذکره های الکترونیکی مخالفت کرد. تظاهر کنندگان میگویند باید کلمه افغان و اسلام درج تذکره های الکترونیکی شوند. یا ولیسی جرگه یو ځل بیا ملی خیانت وکړ او د ملت غوښتنو خلاف او د اساسي قانون څلورمې مادې پر ضد پریکړه وکړه او د تذکرو څخه افغان کلمه او د اسلامیت کلمه حذف کړه. انتظار کنندگان که در میانشان شماره از اعضای شورای ملی نیز دیده می شد می گویند تا زمان درج کلمه افغان و اسلام در تذکره های الکترونیکی به اعتراضشان دوام خواهند داد. موږ به د ژوند او د مرگ تر ورسته سلګې پورې مبارزه کوو او دغه کلمه غوښتون کې بیو او د سینه د چې موږ د ملت استازي ټاکلی او دغه غوښتنه دی ونه منل شي حکومت له ولس نه جوړ دی. کله چې ولس یې نو حکومت به یې نو چې د ولس کوم څه خوښ نه وي په هیڅ صورت حکومت نشي کولی او دا غوښتنه به مني. موږ د دوی دغه کړنه غندو. د دغو فیصله موږ ته د منلو وړ نه ده. د دوی فیصله خلاف د قانون د اساسي ده. د دوی فیصله خلاف د افغانستان د خلکو غوښتنه ده. نو موږ په مشرانو جرګې باندې غږ کوو چې د دوی فیصله رد کړي او په حکومت باندې غږ کوو چې کوم هغه فرمان سره جمهور کړی دغه خپل فرمان تطبیق کړي. این تظاهرات در حال صورت میگیرد که اخیراً ولیسی جرگ افغانستان فرمان تقنینی رئیس جمهور درباره قانون ثبت احوال نفوس را رد کرده است.